حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ په خپل مواعظو کې یو کیسه را نقل کړې ده. هغې لیکلي دي، یو سړي د حضرت خضر علیه الصلاة والسلام سره ملاقات وس. اوس دا خبره چې حضرت خضر علیه الصلاة والسلام نبی و که ولی و، دا پر خپل ځای مستقل بحث دی. خو صرف زه دومره ویلی سم چې حضرت خضر علیه الصلاة والسلام الله تعالی یو بنده مستجاب و دعوات ګرځولی و چې الله تعالی به د هغې دعاګانې همیشه قبلولی. نو د یو سړي د حضرت خضر علیه الصلاة والسلام سره ملاقات وس، اغی د حضرت خضر علیه الصلاة والسلام څخه غوښتنه وکړه. اغی حضرت خضر علیه الصلاة والسلام ته دا ویل چې ته ماته داسې دعا وکړه چې الله تعالی ماته په دنیا کې غم و پریشانی را نصیب نکړي، زما زندگی په خوشحالی کې تیره سي، او زما زندگی په راحت کې تیره سي، زما زندگی په اسانی کې تیره سي. ته ماته داسې دعا وکړه چې الله تعالی ما په دنیا کې د غم و د پریشانی څخه محفوظ وساتي، او زه ټوله دنیا په خوشحالی کې تیره کم، زما حضور ته غم او پریشانی را نسی. حضرت خضر علیه الصلاة والسلام هغه بنده ته وویل، اے بنده، سړی دنیا داسې منزل ده چې په هغې کې در اوسه چا بې پریشانۍ زندگی نه ده کړې، او که زه هر څومره تا ته دا دعا وکړم چې الله تعالی دې بې پریشانۍ او بې غمه زندگی در نصیب کړي، لیکن دا منزل الله تعالی داسې جوړ کړی نه دی، په دې کې که نبی راضي، که ولی راضي، که بزرگ راضي، که صاحب منصب و صاحب اقتدار راضي، هغوی باندې خامخا په دې منازلو کې تکلیف راضي. آخر حضرت خضر علیه الصلاة والسلام هغه سړي ته وایي چې البته یو صدر سره کولای سم، هغه دا ده چې ولاړ سه په دې دنیا کې وګوره، په دې ښار کې لټون وکړه، طلب وکړه چې کم سړی دې د وسا زندگی د خوشحاله زندگی مالک ولیدی، راسه ما ته راوښی، زه به دعا درته وکړم الله تعالی به د هغه سړي په شان زندگی درکړي. دا در سره کولای سم چې کم سړی دې په دنیا کې خوشحاله پیدا کړي، مال راسه ما ته ووایه چې دغه سړي غوندې زندگی غواړم، زه به دعا درته وکړم الله تعالی به د دغه سړي په شان زندگی در نصیب کړي. هغه سړی ډیر خوشحاله دی، او دا خبره پر مزاج باندې ډیره برابر اسوا. هغه سړی د داسې چا په طلب و تلاش کې د ښار کوڅو او بازارو ته راووتی چې هغې خوشحاله سړی د خضر علیه الصلاة والسلام سره د دعا په ذریعه د هغې غوندې زندگی غوښتنه وکړي. چې کله په کوڅه کې په بازار کې روان دی، کله یو سړی وویني چې یاره د دې سړي به ډېره وسا زندگی، نو په سوچ کې داسې راسي چې د دې سړي غوندې زندگی مې کشکې غوښتې وای، دوباره برته فکر ورسره پیدا سي چې داسې نه وي چې دا په یو غم باندې اخته وي. در هغه سړي تیر سي، دویم سړی پیدا کوي، دریم سړی پیدا کوي، د چند کسانو مطالعه کې دا سوچ وکړي چې شاید د دې به ښه زندگی، لیکن پر هغې باندې اطمینان نسي کولی، او پر هغې باندې صبر نور نسي کولی، او د دې سم بیره ورسره ده چې داسې نه وي چې دا خلک برته په یو تکلیف باندې اخته وي. چې کله د ښار مابین لرا ورسېدی، د ښار بهترین علاقه ده، او په دې بهترین علاقه کې د یو جوهری او د یو زرګر دکان ته ودرېدی، چې هغې ته د ښار په وس کې، د ښار په بهترین علاقه کې الله تعالی بهترین جایداد او بهترین ځای ور نصیب کړی دی، او د هغې دکان او د هغې هغه جایداد ټول د زرو د جواهرو سره لبریز او ډک دی، او هغه سړی پر یو ډېر عالیشانه منزل او کرسی باندې ورته ناست دی، او خادمان ورته ګرځي، او نوجوانان شایسته زامن ورته ګرځي، هغې ټوله خدمتونه کوي، او دی د دې دکان پر دخل باندې ناست دی، صرف هغه مال و دولت راټولوي. او چې کله د دکان دروازه ته ودرېدی، نو د باندې هغې ته د هغه وخت اعلی او بهترین سوارلیم ولاړه ده، او چې کله یې پوښتنه وکړه، هغې ته الله تعالی بهترین کور هم ورکړی دی، او بهترین جایداد او بهترین اسانی ورکړې ده. دا هغه سړي آخري په زړه کې دا فیصله وکړه چې زه به حضرت خضر علیه الصلاة والسلام ته ځم، او د حضرت خضر علیه الصلاة والسلام سره به د دغه سړي زندگی غواړم، او دې سړي ماته ډېر په راحت را معلومیږي، نو الله تعالی ماته په زندگی کې د دې سړي غوندې راحت او مال و دولت و عزت را نصیب کړي. چې کله واپس را روان سو، درې ځایه پورې ولاړې، بیرته په سوچ کې سودایی دی، دا سودا او فکر ورسره ولاړ سو چې داسې نه وي، باطني په یو بیماری باندې اخته وي. مرور لراله کوشش دا وکړي چې دا سړی څه پوښتنه وکړي چې سړی زما سره خو خضر علیه السلام وعده کړې ده چې ته ورسه په ښار کې او راحتمن سړی پیدا که، زه به دعا درته وکړم الله به د هغې په شان زندگی درکړي. ما چې په ټوله ښار کې وکتل، ستا راحت او ستا مال و دولت او ستا عزت و زندگی ما ته ډېره مزه و خوند راکړه، نو زه ایا ستا غوندې زندگی د خضر علیه السلام څخه وغواړم په دعا باندې؟
او بیا ورته چې سړی ته خو به باطني په یو تکلیف باندې اخته نه د چې کله خبر ورته کله دغه سړی در سترګو اوښکې راغلې بارا یې دی در لاسونه وی د دکان یو کنج یو پسخانې ته بوت بارا ورته سړی د خدای په خاطر چې زما غوندې زندگی ونه غواړې زه چې په کم مشقت کې مبتلا یم زما دا عقیده ده چې په دې ټوله ښار کې په مشقت داسې مشقت کې څوک نه دی مبتلا بارا ورته وویل چې نورې سکه زه به یوه خبره درته وکړم چې دا کم زامن ماته ګرځي او زما پر اړخ شاوخوا باندې زما زنانه داسې بد اخلاقه زنانه ده چې د هغې ټوله زندگی په زناکاری کې تیریږي دا یو زوی زما سره نه دی او زما دې په الله قسم چې د هر زوی ته ګورم د هغې په خاطر باندې زما دا زړه سږي سره خوري او دا زړه مې سوځي او زه په ورځ کې هر ورځ د خپل مرګ خواست کوم او زه د دې زامونو لیدل نسم برداشتولی او نه د دې کور او نه د دې زنانې لیدل برداشتولی سم لیکن بل طرف ته ورته مجبوره یم د دې سره مې زندگی روانه ده هغه سړي ورته وویل چې د خدای په خاطر زما غوندې زندگی چې ده دعا په ذریعه باندې د خضر علیه السلام څه ونه غواړې د هغه سړي پر دې ځای باندې عقیده سو چې دنیا کې خوشحاله سړی نشته دنیا کې چې کم چاته الله تعالی زندگی ورکړه د هغه زندگی یو لازمي حصه دا ده چې پر هغه سړي به پریشانی راځي پر هغه سړي به مشقت راځي پر هغه سړي به تکلیف راځي پر هغه سړي به غم راځي کله به د اسانۍ زندگی کله به د سختۍ زندگی کله به یو حالت وي کله به بل حالت وي چې کله د حضرت خضر علیه الصلوۃ والسلام سره ملاقات وس نو حضرت خضر علیه الصلوۃ والسلام ورته سړی تا چې زما سره د راتګ وعده کړې وه نو ته په خپل وعده کې ورک سولې نو هغه سړی ورته وایي چې ما خو ټوله ښار تلاش کړې او ما د ښار ټوله بازارونه تلاش کړو او د ښار د ټولو خلکو معلومات ما وکړې ما ته په خپله زندگی کې په دې ښار کې خوشحاله سړی را معلوم نه سو او د پریشانۍ څخه خلاص سړی را معلوم نه سو نو ځکه ما خبره پر هغه ځای باندې هغسې پرېښوله حضرت خضر علیه الصلاۃ والسلام هغه سړي ته ویل چې سړی دا یو حقیقت دی چې دنیا الله جوړ کړې دا سیدا چې په دنیا کې سړی ته خامخا خوشحاله زندگی نور کول کیږي چې خوشحاله زندگی د چا په نصیب کیږي هغه صرف جنت دی او چې پریشانه زندگی د چا په نصیب کیږي هغه صرف جهنم دی سړی دلته کله سړی خوشحاله وي کله سړی ناراض وي دلته به کله سړی جوړي کله به سړی بیمار وي کله به دلته سړی دولت و مال و هر څه لري او کله به د هر څه څه فارغ وي د دې دنیا نظام الله داسې جوړ کړی دی نو د خوشحالۍ دعا مرا څه غواړه البته زه به دا دعا درته وکړم چې الله تعالی دې د عافیت و سلامتۍ زندگی در په نصیب کړي.